No, I think that that is correct. زه فکر کوم د سیګارد راپور دا ادعا سمه ده. ما په دې اړه یو لیکنه چې په اټلانټیک مجله کې بجر چاپ شي په ګوته کړې چې د دوه تړون او د ولسمشر ترامپ او ولسمشر بایدن لخوا دا اعلانونه چې امریکایان له افغانستان څخه ووزي د افغان امنیتي ځواکونو، افغان چارواکو او آن د افغانستان د خلکو روحیې ته یې سخت ګوزار ورکړ. د سیګار په راپور کې راغلي چې د امریکایي ځواکونو لخوا افغان امنیتي ځواکونو ته هوایي ملاتړ نه ورکول د افغانستان د ولسواکه رژیم د سقوط یو بل لامل و. فکر نه کوئ چې امریکا د افغانستان له حکومت چې د امریکا یو متحدو سره د مرستې نه کولو له امله باید مسؤلیت ومني او پښیماني هم ښکاره کړي. زه همدا فکر کوم که څه هم په راپور کې د ډیرو ملامتیاو په اړه خبرې شته، ښکاره خبره دا ده چې د افغانستان د هغه وخت مشرتابو باید ډیر مسؤلیت ومني وګورئ. خو یقینا زه فکر کوم چې هغه لومړۍ ننګونه چې موږ ورسره په افغانستان کې مخ وو، هغه د یو رښتینې ژمنتیا او پرته له شکه د دوامداره ژمنتیا نشتوالی دی. دغه نه ژمنتیا نه یوازې د دواړو اړخونو ترمنځ، بلکې د دواړو هیوادونو د ادارو ترمنځ هم وه. کله چې په لومړي ځل امریکا پر افغانستان برید وکړ، امریکا افغانستان ته ژمنه وه، خو ډیر ژر یې خپل پام عراق ته واړوو. د امریکا د سرچینو زیاتره برخه تر هغه وخته چې په عراق کې د امریکا د پوځیانو شمیر زیات شو، عراق ته ورکول کېدله. یقینا زه هم د دې ستونزو یوه برخه یم، ځکه چې زه په عراق کې د امریکا د پوځ قومندان، د دوه ستورو جنرال، د درې ستورو جنرال او بیا پوره جنرال شوم. بیا مې په عراق کې د امریکایي پوځیانو د زیاتېدو د پروسې قومانده په غاړه درلوده. د ولسمشر ټرمپ ادارې په افغانستان کې په لومړي سر کې پوځیان زیات کړل. دوی د هوایي ځواک په کارونه ځینې بندیزونه نرم کړل، او بیا دوی د طالبانو سره تړون چې د افغانستان حکومت ته یې د داسې یو تړون چې د دوی د هیواد په اړه و په خبرو اترو کې هیڅ برخه ورنه کړه لاسلیک کړ. وروسته بیا د بایدن ادارې ستراتیژیک صبر ونه ښوده او له افغانستان څخه د امریکایي پوځیانو د راویستلو پریکړه وکړه. له دې امله د دوامداره، روښانه او ستراتیژیکې ژمنتیا نشتوالی تل یوه ستونزه وه. تازه تازه د امریکا دفاع وزارت ویلي چې په افغانستان کې د القاعده ډلې خاموشي تاکتیکي ده او دوی د طالبانو په خوله خاموشه دي. فکر کوئ چې القاعده اوس هم یو خطر دی که دغه ډله په افغانستان کې له منځه تللي؟ القاعده لا هم موجوده ده. د دې ډلې مشر وخت په وخت اعلانونه کوي او داسې ښکاري چې هغه په قبایلي سیمه او یا ښایي د افغانستان په ختیځ کې وي، خو بیا هم زه فکر کوم نوموړی په پاکستان کې دی. دا د حیرانتیا وړ نه ده چې طالبان ښایي القاعده په خپله خاوره برداشت کړي. د طالبانو یو لوړ پوړي مشر سراج الدین حقانی چې امریکایي پر سر انعام هم اعلان کړی، ویلي چې طالبان امریکا ته د دښمن په سترګه نه ګوري. آیا امریکا د ملګرو ملتونو او د امریکا له تور لیستونو څخه د طالب مشرانو د نومونو په لرې کولو غور کوي؟ زه په دې اړه نه پوهیږم. تاسو باید د امریکایي چارواکو په دې اړه پوښتنه وکړئ. زه ستاسې نظر په افغانستان کې د امریکایي او ناټو قواو د پخواني قومندان یا د سیایه د مخکینی مشر په توګه نه اخلم. زه د چارو د کارپو په توګه ستاسې نظر اخلم. امریکا لا هم له طالبانو د ټولګډونه حکومت د جوړېدو، د ښځو د حقونو، د نجونو د زده کړو د حق او نورو غوښتنو کولو ته دوام ورکوي. آیا امریکا به طالبان په رسمیت وپیژني؟ فکر کوم دا ممکنه نه ده. طالبانو د خپلو کړنو له لارې وښودله چې دوی هر هغه څه چې دوی واک ته د رسېدو په صورت کې د کولو ژمنه کړې وه او یا د کولو اشارې ورکړې وې، د کولو اراده نه لري. دوی نجونې ښوونځیو ته له تللو محرومې کړې، ځوان نجونې لیسو ته نشي تللی. د دوی لخوا د حجاب لپاره نافذ شوي اصول ډیر سخت دي او د ښځو لپاره له کور د باندې پر کار کولو سخت بندیزونه دي. اوس چې طالبان په افغانستان واکمن دي، په افغانستان کې د داعش خطر څومره جدي دی؟ دا ګروپ په کمزوري کېدو دی او که په قوي کېدو؟ طالبان چې پخوا د داعش پر وړاندې په اخفا کې جنګونه کول، له څو کلونو راپه دې خوا د داعش پر وړاندې نه دي جنګېدلي. موږ فکر کوو چې داعش د طالبانو لپاره په یو ګواښ بدلېدلی شي. یقینا د هغو خلکو چې دوی د وژنې مسؤلیت منلی، تقریبا هغه ډول چې القاعدې په عراق کې د سنیانو او شیهګانو ترمنځ په 2001 کال کې د کولو هڅه وکړه، همدغه ډول داعش په افغانستان کې مذهبي او توکمیزو اختلافاتو ته هوا ورکوي.